تاد حسن تجلی دی دجہان پ نظارو کی یا حبیب استا اوصاف دی د قرآن پ سپارو کی نند اسمان لمن سری دی ہم تیار خوردا د چا سرو نرا روان دی د نیزو پسکو او سوری سوری کم اخپیشی او هم سری پوینو جانان اخوال بدرزم د ازغو پسکو بی منی حال دے پا یو زڑک محبت نشتا او منصفی ختم دا وفا او مروت نشتا او چر تک نخا نیخانه دا صداقت نشتا او نفسا نفسی دا پختنو کی اخوت نشتا کدی نرسی هر سو ور تا بیخی لاس مار بنو وجنی اس کل پا پردی لاس او پر حد کے یاران پیر دا سڑی جوڑ کی پر حد کے یاران پیر دا سڑی جوڑ کی پا سختہ کی خلق خلقو نساتی لاس دا حسنو بچو خدمت تا خسوک پاتے مکے او پا آخری کے دے ذلت تا خسوک پاتے مکے دو رضی یو دوی سر روی دو رضی بل دوی سر او لکا فٹبال دے مشاکت تا خسوک پاتے مکے او چی خزا نوی لوری نوی نو دجون سم مطلب دا دین گین دو دے لانت تا خسوک پاتے مکے دا دنیا خلق دا یو بل پمینا نمڑی گی او پختان پلا رو برو گورا زرو گورا او ما د کفس نرا بہر کا فقط دم رو کا ما د کفس نرا بہر کا فقط دم رو کا او بیا می الوت پمات و زرو گورا زرو گورا زد محبت نہ ڈک جون دنیا ما زیر درو خان سبا ان یما او پتیہ مخے گڑ یما ننگولا پتیہ مخے گڑ یما ننگولا زد استر خوشحال لکور پختون جما تین دک با د خفگان می پلار خوڑل نوے قسم کا د انکار رات میار خوڑل نوے او بیوارا گزارونا د هر خواب پمنگ نو بیوارا گزارونا د هر خواب پمنگ نو پمخ د بے وسائی کم گزار خوڑل نوے پندو کی دا ایس آر ایس پی پر مخا دا ترناب سیول سوسائٹی دا سوری دلاندی یو خوندورا مشاعرہ شو پا دی مشاعرہ کی دا مقامی شعرا سرسر اوان شاعرانو هم شرکت کرے ہو دا دی پروگرام مشرم لما دا پیخور زلی ریپٹی ڈیو حیات سے بو دا مشاعری صدارت استر شاعر صادق اسرار کولا دا ایس آر ایس پی اختر سے راغلی منمانو تا پخی راغی ہوئی راغلی منمانو دا شعراو دا کلام نا نیزو دا شروع زمونگا دا ایونٹو دا ایکٹیویٹی وا دا زمونگا دا پراجیکٹ مقصد دا دے چیرا مونگا پا انکلوژن باندې کار کو دا افغان دا ڈسیبل معذورانو دا هر قسمه قومونو چې په معاشره کې اوسیږي هغه ځان سره انکلوډ کو مطلب ځان سره شامل کو په هیلت او په ایجوکیشن کې نو په ایجوکیشن کې په تعلیم کې چونکه دا سکول دا ایریا چې دا کیچمنٹ ایریا دا زموږ سره شامل ده دا گورنمنٹ مڈل سکول پندو پایا کیچمنٹ ایریا موږ سره شامل ده نمونگا پدے کی لگیا یو او دا قسمہ کارونا کو چیرا دا خلق مونگ زان سرا شامل کو افغان دے کا پاکستانی دے کا شیعہ دے کا سنی دے کا معذور دے او دا دین علاوہ زمون ٹارگٹ چھ دے نو آغا پا سکولنو کے آغا ما شمان چھ آغا دا سکولنا باہر دی آغا مون سکول تراولو میں چھتا اس تپتا چھ مونگا خو حل کا ہر کال سالانہ مشاعرہ منعقد کو نو زمونگا دا مرگری دی دا ایس آر ایس پی والا نو دی هم سره په فیس بک باندی پا دیاسا باندی ایڈ دی پا واتس اپ دی زمونگا پروگرامو نا گوری نو دی تا دا جی آئی زیڈ نا دا پروگرام ملاو دا شمولیتی پروگرام چی دی که افغان قومیت و کم مهاجرین دی او انصار یعنی دا خپل لوکیلیٹی خلق او دی سره سره کم چی معذور کسانی نو اگر آیو دی کولی و آغی که دا غی میل ملاپ او خپل کې تعلق هغه بهتر کولو د دې هغه مقصد دا چې دې لپاره یو مشاعری پروګرام وشي نو موږ د علاقې او د افغان مهاجرینو نه
شعرا و تداوت ورکو او دا مشاعرم ورته منعقد کا نو غټ مقصد چې دی نو هغه په خپلو کې یعنی د خپلو ملګرو کې افغانین وي یا هغه پاکستانین وي نو د هغوی په منځ کې چې دی نو مینه محبت چې دی نو هغه قایمول دي. نن چې کوم دی په پندو چوک ګورنمنټ میډل اسکول کې ډیره خسته بهترینه مشاعره وشوه, یو خسته ادبی بنډار و چې دا د ایس آر ایس پی یعنی سرحد رورل پروجیکٹ چکم دے دے غی پا وساطت سرا او ترناب سول سوسائٹی پا وساطت سرا چکم دے دا ادبی محفل تیار شیو دا دے اہتمام شیو او پا دے مشاعرہ کے چکم دا دے پختو ادب لستون کی ادیبان او لکوالان ڈیر دا لر لر ناغی تشریف آوری کڑی وا ڈیر مشہور مشہور شخصیات پا کرالل او غی دل تک اخبل دیمین محبت اظہار کو او بیا خاص کر دے بر پختونخوا او چکم لر پختونخوا یعنی ټول پختونخوا نه نمائندگی پکې وشوه او د خپل کې چکم دا د محبت او د اظهار یک جهتی ډیر خسته انداز کې چکم دا غي اظهار وکړو. په اخر کې په شاعرانو کې ډالۍ تقسیم کړې شوې. نیما سبحان چمپنی ٹی وی بندوق.